یو عادت مې دا دی چې د ځان نه زیات اعتماد په بل چا باندې کومه، د ځان نه زیات اعتبار په بل چا باندې کومه، خو په چا چې مې د ځان نه زیات اعتماد کړی دی هغې خپل خوی خامخا کړی دی. د یو چا دومره تعریف وکړمه، یو چا له دومره مقام ورکړمه، د یو چا دومره عزت وکړمه، یو چا سره داسې اخلاق وکړمه چې هغه زما د دې اخلاقو نه، هغه زما د دې مینې نه، هغه زما د دې محبت نه، هغه زما د دې اخلاص نه غلطه فایده والي چې دا سړی ما ته محتاج دی، الان کې زه هغې باندې اعتماد کوم، الان کې زه هغې ته د مسلمان ورور په نظر باندې ګورم. یو غټه کمزوري مې دا ده چې په هر چا مې اعتماد دی، هر مسلمان راته داسې ښکاري چې دې کې به دوکه نه وي، دا به منافق نه وي، دا به غدار نه وي، دا چې څه په خوله باندې وي شاید دا یې زړه وي. خو ډېر داسې خولې مې وکتلې، ډېرې داسې لهجې مې وکتلې، ډېر داسې الفاظ مې واورېدل چې هغه یوازې الفاظ دي، یوازې خبرې دي، حقیقت کې هغه حسد دی، حقیقت کې هغه کینه ده، حقیقت کې هغه عداوت دی، حقیقت کې هغه دشمنی ده. یوازې په الفاظو باندې کار نه کېږي، یوازې په جملو باندې کار نه کېږي، یوازې په خبرو باندې کار نه کېږي. دغه یو عادت باندې کله کله د ځان نم خفه شمه، کله کله ځان نم ګیله وکړمه چې دومره اعتماد په چا ولې کې، دومره اهمیت ولې چاله ورکې چې په هغې کې ستا عزت ختم شي، په هغې کې ستا احترام ختم شي، په هغې کې ستا وقار ختم شي. نو یو غټه کمزوري خو مې دا ده چې په چا دومره اعتماد وکړم، چاله دومره اهمیت ورکړم چې انتها کې اصلی خپل خوی وصلیت راته وښیي چې زما څومره خوی دي، نو څومره اصیل یم، دا کوم اهمیت چې تا ماله راکوو زه د دې مرتبې لایق یم، والله کو لایقي. خو د ټولو نه غټ قوت مې پیدا دی، الحمدلله صبر دی راکې، تحمل دی راکې، برداشت دی راکې چې چا راپسې شاته څه وویلې دا دومره غټه سینه ده که نه چې په دې کې د هرې خبرې د برداشت کولو همت شته دی، په دې کې د هر قسمه پیغور د برداشت کولو همت شته دی، په دې کې د هر حسد دپاره چې بلې را سره کوي د هغې دپاره ځای شته دی. دا فراخه سینه ده، دا کلاوه سینه ده. د یو چا سره مې دومره ښه کړي که نه چې درته ویلی نه شمه، مقابل کې دومره سپکې خبرې راته کړي دي خو پسې مخ مې هم نه دی راړولی. ما وی دا ستا خپل اصلیت دی چې تی راته ښایي، دا ستا خپل اهمیت دی چې تی راته ښایي، ما څه کول دا ته را سره څه کې. غټه کمزوري مې دا ده، اعتماد مې په هر چا باندې دی، غټ طاقت مې دا دی، صبر دی، تحمل او برداشت دی.